ټولو ملګرو غزلونه وویل، یادګار صاحب سروایي صاحب د نورو ملګرو. اوس به زموږ قدرمن ملګری عظیم الله جبارخیل صاحب واورو. جبارخیل صاحب غزل وایي، موږ به یې اورو، په مینه مینه به یې اورو. سر کې درې بیتونه یې یم وایي چې ومنه زندګي ډمه د ګډا ومنه زندګي ډمه د ګډا زندګي ډمه د ګډا دغه ډمه یو پاچا سړی ګدا ومنه زندګي ډمه د ګډا کړي دغه ډمه یو پاچا سړی جدا کړي مینه څه ده د تنکۍ پیغلې او ناز دی دغه ناز به یو ګده سړی پاچا کړي الله بالکل مینه څه ده د تنکۍ پیغلې او ناز دی دغه ناز به یو ګده سړی پاچا کړي د اوربند یو جعلي پوسټ پر فیسبوک وینم سره یو د شینو دغه د رښتیا معلی دی د اوربند یو جعلي پوسټ پر فیسبوک یو جعلي پوسټ پر فیسبوک وینم سره یو د شینو دغه د رښتیا کې غزل ته راځم چې بیګانې غزل د جبارخیل صاحب ویلی و هلته په پارک کې نوه غزل به هم بیا مهرباني اوري چې په توره شپه کې به ټپه ده یا قربان وکړمه مینه به وشیندم د مینې بازار وکړمه په توره شپه کې به ټپه ده یا قربان وکړمه مینه به وشیندم د مینې به یې لا اذان وکړمه ملا صاحب مینه نه پیژنې دغه خلک منبر خالی کړنن په مینه به بیان ملا صاحب مینه نه پیژنې دغه خلک منبر خالی کړنن په مینه به بیان وکړمه تورې تیارې به مې رڼا د سباوون غوندې شي که زه غلام شمه زه ذکر د چا زبردست تورې تیارې به مې رڼا د سباوون غوندې شي که زه غلام شمه زه ذکر د جانان وکړمه له ژونده ستړی لیونی یم تاسو نه پوهېږئ ګریوان ته وګورم ګریوان باندې خفګان وکړم له ژونده ستړی لیونی یم تاسو نه پوهېږئ ګریوان ته وګورم ګریوان باندې خفګان وکړم وخم درد ظلم وحشت جنګ مړه ووژل شو مجبور په خپله سیوره زخم بدګمان وخم درد ظلم وحشت جنگ مړه ووژل شو مجبور په خپله سیوره زخم بدګمان وکړمه د میکدې ترخې اوبه مې نور رګ رګ نه مني له حده زیات شو هسې نه پکې تاوان د میخانې اوبه مې نور رګ رګ نه مني د میکدې ترخې اوبه مې نور رګ رګ نه مني له حده زیات شو هسې نه پکې تاوان وکړمه چې جنۍ خواښه مې یې ژوند مې یې ساه مې یې غواړم دی نوره تنګ شوی یم په زغر د بیلان جنۍ خواښه مې یې ژوند مې یې ساه مې یې نوره تنګ شوی یم په زغر د بیلان وکړمه اوس که زه بنګ وخم ځوانۍ په ټال یم نه پوهېږم زه جبرخیل به بیا زمان سره هغه بیګانې غزل بهترین غزل و که د یاد هغه غزل که ووایې هغه واورو په مینه به یې واورو چې زه ګنګسې کړم نشوه د سپین مخو تماشوه زه ګنګسې کړم نشوه د سپین مخو تماشوه بدن مې په لړزا شو څه د خورو ننداره وه زه ګنګسې کړم نشوه د سپین مخو تماشوه بدن مې په لړزا شو څه د خورو ننداره وه ای ربا موږ ژوندون کړی ژوندون پوره کم هیڅ نه ژوندون زمونږ څه و خو بس صرف جنازه وه ای ربا موږ ژوندون کړی ژوندون پوره کم هیڅ نه ژوندون زمونږ څه و خو بس صرف جنازه وه زمونږ کلیوالې وې دوې خویاندې وې سړیا د مشرۍ بدرنګه وه د کشرۍ دوې خویاندې وې سړیا د مشرۍ بدرنګه وه د کشرۍ خوږه وه زمونږ کلیوالې وې دوې خویاندې وې سړیا د مشرۍ بدرنګه وه د کشرۍ خوږه وه چې دلته یې په سپینو خلکو تور شکونه وکړل نن ناست په میخانه کې و په لاس کې پیاله چې دلته یې په سپینو خلکو ملو چې دلته یې ارشاد